شپږ زیپمر ترلاسه کړي خو ښکاري چې دغلته یې کیچ میس کړی دی چټکه منډه نبي ساحل بال فیل کړ خو خپلو ځایونو ته ورسېدل اوبراین او بیل برني د دواړو ترمنځ دغه ملګرتیا اوسمهال 43 منډو ته ورسېده وروسته دغه مچ چې په 161 منډو کې ایرلینډ خپل دریم لوبغاړی سیمي سنګ له لاسه ورکړ 40 اوور روان دی ایرلینډ 14 منډو ته اړتیا لري یوازې د 2 شاټونو خبره ده خو دا چې ایرلینډ څرنګه هدف پسې ځي دا به راتلونکي 2-3 اورونه ثابته کړي هغه بال یو ځل بیا لاندې پاتې شو یوازې د یوې منډې چانس و د لانګ آن په لور باندې شپېته منډو باندې لوبه کې بیل برني دغه بال د کور په لور باندې ولوباوه فیلډر شته دی یوازې د یوې منډې چانس و ظهیر خان بال فیل کړ دوه سوه شپږو ته منډې ورسېدې خپل وروستیا ورکوي موچیب ستران نوموړي 25 منډې ورکړي او ډېر کم لیدل کېږي چې وکټ ترلاسه کړي نن هماغه ورځ ده چې د وکټ پاتې دی ګورو چې په وروستي بال باندې وکټ ترلاسه کولی شي او که نه 26 منډې ورکړي دي مجیب ستران دا د نوموړي 29مه نړیواله ورځنۍ ساله ده 50 وکټ یې ترلاسه کړي دي 50 منډو بدل کې 15 وکټ یې د نړیوال کرکټ بهترین بال دی او په دې سره بولډ آوټ کړ کم ښکاري چې بې وکټ پاتې شي دغه بال نه یوازې لاندې پاتې شو بلکې کافي دننه ورغی بیل برني ته او نوموړی کلین بولډ کړ هیڅ ځواب نه درلوده بیل برني د دغه بهترینه بال لپاره خو ډېر نه وخت ښکاري ځکه ایرلینډ یوازې 11 منډو ته اړتیا لري په روانه سیالۍ کې بلکې 10 منډو ته اړتیا لري په روانه سیالۍ کې او دوی 6 وکټ یې له ځان سره لري مجیب د خپل وروستي اوور په وروستي بال باندې بیل برني د بهترینه اننګز وروسته چې 88 منډې جوړې کړې یو نوي بالون ته ودرېده څلور یې بیټنګ کې شاملې وې فایټینګ اننګز او د ټیم په ګټه باندې یو اننګز ولوباوه خو اخر هم دغه مزاحمت پای ته ورساوه مجیب ستران نو د 10 اوور په وروستي بال باندې د نوموړي دفاع ماته کړه نوموړی کلین بولډ کړ خو دغه ور کې چې څه په کارو د ایرلینډ ترلاسه شول په لومړیو 4 بالونو باندې سنګل یې ترلاسه کړې په وروستي بال باندې وکټ ترلاسه کړه مجیب ستران ایرلینډ 10 منډو ته اړتیا لري او جورج ډاکرل د کیون اوبراین سره ملګرتیا ته راغی کیون اوبراین چې اوسمهال د 45 منډو ولاړ دی کیون اوبراین چې په دغه اننګز کې 3 یې ترلاسه کړي دي کیون اوبراین چې دا په روانو 15 لوبو کې د نوموړي تر ټولو زیاتې منډې دي او 2 چټکې منډې ترلاسه کړې 22 منډې په نړیوالو 15 سالیو کې چې د افغانستان خلاف یې وروستیو کې ترسره کړه تر ټولو زیاتې منډې شمیرل کېږي 13 ساله کې